Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasser Ali. او نن به وایو lecture number 20 destructors. Destructors نه مخکې مونږه constructor ویلی وو، constructor overloading هم ویلی وو، passing parameter to constructor دا هم ویلی وو، default constructor دا هم ویلی وو. دا ټول ټاپکس مونږ کور کړل دي. که تاسو نه یې کتلي نو اول دا وګورئ، وروسته به تاسو په destructors باندې بیا ښه پوهیږئ. Destructors this is no destructor is a function. Destructor هم زموږ سره یو function دی called implicitly او هغه کال کېږي په خپله implicitly. دلته کې یو word استعمال شو implicitly. یو implicitly یو explicitly وي. دا به تاسو په ټایپ کاسټینګ کې ویلي وي. په خپله به څه کېږي دا کال کېږي. خو کله when an object is destroyed کله چې یو object څه شي destroyed شي. Destroyed mean چې کله زموږ یو object دا خالی شي. The name of the destructor for a class is the tilde character. کله چې موږ دا لیکو نو څه به لیکو دا ساين به اخلو. موږ ورته د مد دا نشان چې وایو. Followed by the class name. بل دې دا خاصیت په وي چې no arguments and no return type for a destructor. د دې به arguments نه وي او return type به هم نه وي. Return type زموږ سره constructor هم نه و. The most common use of destructor is to deallocate memory that was allocated for the object by the constructor. ټول اهم خبره به کې دا وي. ټیک شو؟ کومه خبره به کې اهم ده؟ د deallocate. اهم خبره به کې دا وي ده. اصل کې زموږ سره destructor داسې constructor زموږ سره داسې کار کوو چې کله موږ constructor هغه create کو او چې کله مونږه د هغه کلاس object create کو اب automatically کال شو. چې کله به هغه automatically کال شو object په create شو نو دی به په memory کې ځای ونیو. څه به ونیو memory کې؟ دی به ځای ونیو. memory به allocated شو دی ته. اوس چې کله مونږ destructors واخلو او چې کله د destructors د کلاس مونږه څنګه object جوړ کو نو هغه memory څه شي destroyed شي. هغه memory څه شي؟ هغه خالی شي. دقه ته هغه پرې شي دقه ته ویل کېږي deallocate. هغه deallocate شي. دې ته وایي destructors. تاسو دا ډیفینیشن هم کتلی شئ. A type of members function that is automatically executed when an object of that class is destroyed is known as destructor. دا خو موږ په constructor کې هم داسې ویلو. return type یې نه او څنګه name د کلاس وي هغه شان name به د دې هم اخلو. خو د دې نه مخکې موږ څه اخلو؟ دینه مخکې مونږه tilde sign اخلو. The destructor has no return type په هم نه وي. دا خبرې already تقریبا مونږ کړي دي. خو دا ساين به اخلو. تاسو به دا ساين ښکار د مد شانتي دا به اخلو. ساينټکس څنګه به لیکو. د ټولو نه اول به دغه ساين واخلو. د هغې نه بعد بیا چې د کلاس کم نیم وي نو هغه نیم به دلته کې څه واخلو؟ د destructor نیم واخلو. ٹھیک شو؟ دې به خپله باډي وي هغه به سټارټ کو. اوس it indicates the name of the destructors. ٹھیک شو؟ د destructor چې کوم نیم دی دا موږ ته هغه څه کوي؟ ظاهروي. په دې باندې یو اگزامپل کوو. دا یو اگزامپل دی. تاسو پریکټیکلی په یو اگزامپل کوم. تاسو ته زه به راشم VS کوډ ته یو فایل به راواخلم او نوم به زه ورکړم چې lecture number 20.cpp. انټر به کوم داسې دلته به زه انټر کوم او دا به ریموف کوم. ٹھیک شو؟ په دې ځای کې زه یو کلاس اخلم او کلاس ته زه نیم ورکوم ټیسټ. څه نیم ورکوم؟ ټیسټ. یو اگزامپل پې کوو. ټیک شو؟ اوس دې ځای کې ما کلاس واخیستو نیم مولا ورکو ټیسټ. دلته کې زه یو پرایویټ اخلم access specifier او ډیټا ممبر اخلم انټیجر n. یو n مې څه واخیستو؟ ډیټا ممبر مې واخیستو. اوس دلته کې پبلیک زه اخلم یو کنسټرکټر. کنسټرکټر موږ څنګه کریټ کوو؟ نو کنسټرکټر موږ کریټ کوو د کلاس نیم به مو واخیستو. کلاس نیم د ټیسټ. بیا به بریکټ سټارټ کلوز کو او د دې به باډي واخیسته. دا صحیح شو زموږ سره یو کنسټرکټر شو. په دې کې دننه زه لیکم سی اوټ چې کنسټرکټر از کریټډ. کنسټرکټر کریټډ. ٹھیک شو؟ داسې مې ولیکو او end of line. دا مې یو سمپل کنسټرکټر کریټ کو
په هغې کې ما میسج ډسپلی کو چې کنسټرکټر کریټډ بس سمپل داسې کار مې وکړو. اوس دلته کې زه راځم او دې زګین کې زه اوس اخلم ډسټرکټر. ډسټرکټر دا چې دلته به زه واخلم ټیلډا، څوک ورته ټیلډا وایي څوک ورته ټیلډ وایي، ټیلډا ساین مې واغستو او باقي به د کلاس نیم واخلم. داسې که زه داسې وکړم چې بالکل سیم دا کنسټرکټر دلته کې راواخلم په دې ځای کې کنټرول پلس وي نو سیم تاسو به وایئ چې ډیفرنس پکې څه شو. ډیفرنس پکې دا چې دې نه مخکې به زه دا ساین واخلم بس دا ډیفرنس شو او د دې به باډي واخلم. ټیک ده، دا میسج په همدې ځای کې زه په کنټرول سی سره کاپي کړم، دلته به راشم کنټرول پلس وي سره دا پیسټ کړم چونکې دې ځای کې کنسټرکټر کریټډ شو په دې ځای کې به زه څه ولیکم، دلته به زه ولیکم یا داسې کار کوم چې object created به دلته ولیکم سوري object created. ټیک شو چې object څه شو دلته کې create شو په دې ځای کې به زه ولیکم چې object destroyed پرې شو. object destroyed مطلب چې object چې کوم create شوی و هغه پرې شو دلته کې destroyed. ټیک شو داسې مې دا واغستو. دلته کې راځم د کلاس نه بهر ته اوس او دلته کې اخلم مین فنکشن انټیجر مین به واخلم او دلته کې به زه واخلم د مین باډي. ګورئ اوس چې کله زه دا رن کوم دا به نه رن کېږي ځکه موږ مین فنکشن نه دی اخیستی مطلب کال کړی م نه دی هېڅ هم رانه. ټیک شو دلته زه راځم او ابجیکټ کریټ کوم. نو ابجیکټ به څنګه کریټ کوم، ما کریټ کو ټیسټ مې د کلاس نیم واغست او ابجیکټ له فرض که نیم زه ورکوم چې فرض که ا مې ورکو دا مې یو نوم ورکو فرض که دا د ابجیکټ نیم شو دا ا. ټیک ده، اوس که تاسو دې ځای کې وګورئ چې څنګه ما ټیسټ ا ابجیکټ کریټ شو دې ځای کې نو چې څنګه ابجیکټ کریټ شي نو اتوماتیکلی کنسټرکټر کال شي. اتوماتیکلی کنسټرکټر کال شي اټ مینز چې کله مونږه کنسټرکټر دې ځای کې کریټ کړی وي او بیا د دغه کلاس مونږه ابجیکټ کریټ کوو دلته کې دا اتوماتیکلی په میموري کې یو ځای الوکیټ شي. د چا دپاره؟ د کنسټرکټر دپاره د ابجیکټ څه وکړي یو ځای په میموري کې هغه کریټ کړي ورته وقف کړي. اوس د ا خو څه ځای ونیو د ابجیکټ خو څه ځای ونیو نو چې دا زه بیرته واپس پرې کول غواړم ډسټرایډ کول غواړم نو د هغې دپاره زه څه وکړم دلته کې ډسټرکټر واخلم نو هغه موږ ته څه شي پرې شي هغه ځای څه شي ډي الوکیټ شي واپس ډي الوکیټ مطلب هغه پرې شي موږ ته. دې ځای کې موږ ته ځای ونیوی شو اوس دا موږ واپس پرې کول غواړو واپس یې موږ څه کوو ډسټرایډ کول غواړو نو دې ځای کې واپس دا موږ ته څه شي ډسټرایډ شي په دې څه شي سره ډسټرکټر سره. ډېر سمپل اگزامپل دی امید دی تاسو دې باندې پوه شوي یئ. زه رن کوم دا څه راکوي object created او object دې ځای کې کریټ شو یعنې مطلب ځای ونیو په دې ځای کې object destroyed شو یعنې مطلب څه شو ډي الوکیټ شو. یا که زه داسې ولیکم دې ځای کې چې object create او دې ځای کې به دا سمپل په کنټرول سی سره کاپي کم او دلته به راشم په کنټرول وي سره پیسټ کم او دلته به زه ولیکم چې memory allocated دلته memory allocate شو بس memory allocate ټیک شو. په دې ځای کې به څه ولیکم کنټرول پلس سی دلته به راشم په ډسټرایډ لاندې به زه ولیکم کنټرول پلس وي چې memory ډي الوکیټ شوه. ټیک شو دلته مې څه ولیکو ډي الوکیټ شو memory. نو دا هم ډېر سمپل اگزامپل دی. زه یو ځل بیا رن کوم دا ګورئ اوس په دې ځای کې زموږ سره object create شو چې کله object create شو نو memory ځای ونیو. ټیک ده، په دې ځای کې چې کله object destroyed شو object پرې شو نو memory څه شوه ډي الوکیټ شوه واپس مطلب هغه ختمه شوه. دلته کې دا ډیلیټ کوم. اوس تاسو دلته کې وګورئ زه راځم یو بل object create کوم بي نو چونکې یو ځل چې ا کله خپل کار وکړي دا مونږ ته په سکرین ډسپلی شي بیا به راشي بي نه بیا مونږ ته په سکرین ډسپلی شي او بله اهم پوینټ په دې کې دا دی چې یو ځل د ا دپاره
د ټولو نه اول کنسټرکټر چې کوم څه موږ په کنسټرکټر کې لیکلي وي نو هغه خپل کار وشي. د هغې نه بعد چې کله دا کنسټرکټر کمپلیټلی موږ ته څه شي اکزیکیوټ شي، د هغې نه بعد موږ ته بیا ډسټرکټر هغه اکزیکیوټ کیږي. تاسو وګورئ ګورئ څه وایي not declare in this scope. ګورو څه ایرر مونږ ته راکړی شو. دلته سیو کوم ځان سره A اور B مونږ واغست. ټیک دی سیو به کوم. ها راځم بیا رن کومه. ټیک شو سیو کړم نو ګورئ object create شو، بیا memory allocated، بیا object created، بیا memory allocated. که تاسو وګورئ د ټولو نه اولنی چې کوم کار وشو نو دواړه ځای مونږ ته دا ډسپلی شو. کم کنسټرکټر مونږ ته دوه ځل کال شو اوله کې. په کار خو داسې به چې اول A دپاره object دپاره چې مونږ کوم څه کړو یعنې اول مونږ ته کنسټرکټر کال شي بیا ډسټرکټر، بیا د B دپاره بیا دلته کنسټرکټر کال شي او بیا څه کال شي بیا ټیسټ کال شي ډسټرکټر کال شي. خو داسې اونه شوه د A دپاره اوله کې چې کوم دی نو کنسټرکټر یو ځلم کال شو بیا کال شو. چې کله دا کمپلیټ شو دې خبره ختمه شو نو بیا دلته کې راغی او ډسټرکټر موږ څه شو دوه ځل کال شو. نو ډېر سمپل اگزامپل دی او انشاءالله دې کې به څه نه وي. دوه ځل موږ ته څه شی کال شو کنسټرکټر او دوه ځل موږ ته څه شی کال شو ډسټرکټر. ډېر سمپل اگزامپل دی. نن پورې هم دومره کافي دی. که ویډیو مې خوښه شوې نو خپلو ملګرو سره شیر کړئ، کمنټ پې وکړئ، لایک کړئ. نن پورې هم دومره کافي دی. د الله په امان.